دلته مو دا فنکشن چې کوم جوړ کړو انسرټ ټیچر ډیټا سي په دې بل میثډ باندې موږ دې انټری وکړه سي دا دې کې زموږ انټری هم په ډیټابیس کې د چا خبر د کامیابی سره سر ته ورسېده. دلته اوس راځو کوم ډیټا چې انټری شوی دا به ته دې سلیکشن کوو. سلیکشن مخکې موږ کوئری بلډر چې ویل هغه طریقه بل چې دا او ار ام طریقه موږ وایو دا دوه طریقې دي کې موږ استفاده کوو. اوس کوم پخوانۍ طریقه چې هغه تاسو ماته وایي سلیکشن کوو نو فنکشن بدل ورته واخلو پبلک فنکشن لوډ ټیچر ډیټا سي دا زموږ فنکشن شو. اوس دا کومه ډیټا چې انټر شو موږ به دلته لوډ ټیچر ډیټا چې دا فنکشن د دې په نوم باندې به یو ویو جوړو ډیټا بالته لیست کوو. انټری فارم زموږ په یو ځای کې دی او زموږ لیست په بل ځای کې دی. بیل بیل ریسیو کول صحیح مکمل صحیح ځکه یو ځای کوی هم شي او هغې نه جدا راشي یو ځای هم کوی شي بیل بیل هم کوی شي. موږ بیل بیل ځکه کوو چې تاسو د سپورټ سټرکچر صحیح وګورئ چې کوم ځای نه ډیټا څنګه راځي او څنګه موږ سیف کوی شو صحیح ده. اوس دلته دغه لوډ ډیټا په نوم باندې دلته موږ یو ویو جوړو نیو فایل PHP سره دا ویو مونږ جوړ کړل. اوس د دې ویو لپاره موږ دلته کوم یو ماستر لیاوټ چې دی هغه تاسو ایکسټند کوئ دا برخه موږ ټول کې استفاده کوو. یو برخه د خالی پرې تاسو ته پاتې دی سټرکچر تاسو سره موجود بار بار کوډ لیکل یو بازار کې کوم دی اباوت اس پیج دی دا ایکسټند بیرته راواخلئ ټیچر ډیټا لوډ سي دلته به تاسو اساین کړئ. اوس کومه ډیټا موږ سره راځي فار ایچ کې موږ به دلته ریسیو کوو او د ټیچر کنټرولر موږ سره هغه فنکشن چې تاسو ته جوړ کړی دی ډیټا موږ دلته څنګه راخسته شو لاندې کوم فنکشن ګوره او ار ام سلیکشن موږ دې کې د پاین په ذریعه باندې دا ټول کارونه تر سره کړل صحیح شو انزرشن ودلته کړو صحیح بیل بیل فنکشنو کې. اوس زمونږ هغه کومه ډیټا چې ده هغه موږ دلته څنګه راخسته شو وارم ډیلیټ ښه پخوانۍ طریقې ته راځو څنګه به کوو ډي بي وی آر څه شی استفاده کوو ډیټا صحیح ده از اکول ټو کوئری بلډر لاره چې موږ کوو ډي بي دا ولګول که نه بیا مو څه شی کوو دلته ټیبل نیم ټیبل نیم څه شی صحیح شو زمونږ دلته ټیبل نیم چې دی ټیچر په نوم باندې دی ټیچر یا ډیټابیس ته ځو صحیح دلته ټیچرز زمونږ ټیبل د دې نوم به تاسو راواخلئ سیم موږ دلته په خپل کیوري کې باید دلته تاسو استفاده کړئ صحیح ده. بل څه شی موږ دلته انتخابو سلیکټ همدا مې استفاده کوو. اوس که چېرته موږ ګیټ مې استفاده کوو که سلیکټ مې استفاده کوو ګیټ چې ټول کالمونه موږ طرف صحیح ده سلیکټ چې مشخص کالمونه بل کلکو هغې لپاره هم تاسې مشخص کالمونه کوم کالمونه تاسو غواړئ چې دا انتخاب کړئ. اوس د دې نه بعد موږ دلته کومه ډیټا چې موږ سره دلته لاسته راغله دا به تاسې ریټرن ویو او له دې نه بعد چې کوم ټیچر ډیټا چې کوم ځای کې لوډ کېږي هلته به تاسو دې ویو ته بیرته ځان ورسوئ سرچ په دې طریقه باندې مشکل کوم څه ورکړي ګیټ د وی آر ورکر ورسره خو هم صحیح ده کوم یو د ډیټا نه اول سره کې چې د وی آر
ویریبل شته ها دلته دا صحیح نه دی کنه ډالر ساين وریبل دلته په دې طریقه سره خلاصوي وی آر موږ سره کې جاواسکرپټ یو کلاس اخسته هغه مې ذهن کې پاتې وریبل په خزمون ډیټا دلته رااله هم دې راته پوښوي دا کوئری بلډر طریقه ده چې د انسرشن اپډیشن ډیلیشن موږ چې کله ډیټا دلته لوډ کوو په دې طریقې سره کوو صحیح ده اوس چې کله تاسو د خپل ټیبل دا کوم اپ چې ټیچر تاسو ته جوړ کړی دی موږ غواړو چې دې لارې موږ خپل سلیکشن کوي وکړو بیا څنګه کوم دلته راسند دې نوم لیکو د یو آبجیکټ تاسو دلته اساین کړئ ټول ډیټا او ډاټ آل تاسو سره ولیکئ دا ټول ډیټا به تاسو سره واخلو اوس په همدې طریقه ځو او له دې نه وروسته موږ دلته چې کله ویو ته ډیټا لګئ کمپیکټ دې کې موږ درې طریقې ویلې وې که نه هغه طریقې اوس په یاد کې راولی چې موږ دلته کومه طریقو استفاده کوله ذهن کې مو شته دی دوه طریقې نورې وې څه شوې یو وید و وید اول ارې شکل کې صحیح ښه اوس موږ همدې طریقې استفاده کوو نه تکرار کړه پریکټس وکړه دغه انسرشن مکمل امپلیمنټیشن چې ما وکړو انسرټ اپډیټ ډیلیټ دا به تاسو دوباره دلته نیم ساعت دلته پریکټس کوئ مخکې ماته ښایي چې دا کار مونږ ترسره کړو نور مخکې څه بیا به پریکټس کوئ دلته ښه زموږ ډیټا خو دلته راغله د دې په نوم باندې مونږ دلته ویو هم ځان ته جوړه کړه لوډ ټیچر ډیټا اوس دغه کومه ډیټا چې مونږ سره راځي دا به دلته مونږ سره په لوپ شي لوپ په شکل کې دلته راشي د دې لپاره روز او کالمونه به دلته کریټ شي صحیح ده ټیبل په شکل مونږ سره راشي نو مونږ د دې لپاره څه انتخابو باډي کې ډیو دا مونږ ته ډېره مشکله شي شعار څه خپله لیکو سنس نه راکوي کلاس کال ډیش ایم ډي او د دې لپاره تاسو کې تاسو ده او که چېرته اوس د ماسټر پیج کې دلته موجود دی دلته نشي پیک کولی کال ډیش ایم ډي ډیش آفسیټ ډیش څومره ورکوئ دوه چې مرکز ته راشي صحیح ده دې په مابین کې اوس موږ یو ټیبل اخلو ټیبل ټي آر ښه ټیبل بند نه دی موږ سره ښه دا ټیبل شو اوس چې څومره کالمونه وي ټیچر نیم موږ سره او بل ایډریس دوه کالمونه موږ سره صرف ریسیو کړي دي ښه د دې لپاره موږ سلیش ټي ډي او دلته دغه کالمونه تاسو دوه یا درې دلته ذکر کړئ صحیح ده نیم ټیچر نیم لومړني کالم کې موږ کوشش کوو دا ټي ایچ دلته معرفي کړو ټیبل هیډ صحیح ده ټي ایچ ټیچر نیم او بل موږ سره څه راځي ایډرس صحیح ده ها بل رو موږ دلته سټارټ کوو ټي آر اوس زموږ د دې په داخل کې د فارش زموږ دلته پکار دی نو موږ د لاراویل فارش نه موږ استفاده کوو فار ایچ صحیح ده موږ د دې نه استفاده کوو دا به تاسو راواخلئ او اینډ فارش به دلته اټومیټیک خپله بند کړي صحیح اوس چې موږ سره کوم ډیټا دلته راځي کلیکشن او دا دې ته انتقال کړه موږ سره ډیټا په همدې نوم سره وکړو او دلته به آیټم دلته راشي صحیح ده اوس چې موږ کله دا دې کې اکسس کوو مثلا که چېرته موږ همدغه رو ریپیټ کوو دلته دلته موږ څه راولو ډاټ ساين آیټم دې کې به څه راخلو ټیچر نیم صحیح سپیل چې ډیټابیس کې کوم فیلډ نوم دی هغه تاسو دلته راخلئ د دې نه بعد موږ دلته بیا دا اولنې کالم چې موږ صحیح نه دی کړی
ښه د دې لپاره موږ څه انتخابو ډاټ ساین آیټم بیا ایډرس ده مننه خیر لاړې ښه ټیچر نیم او ایډرس دا موږ دلته استفاده کړو دغه لوپ په مابین کې به دغه رو ریپیټ دلته موږ سره راځي او ټیبل به دلته موږ سره جوړوو اوس د دې ټیبل لپاره موږ بوټسټریپ کلاس دا کال کوو ټیبل ډیش border بیا table dash stripped table dash بل څه شته h over ده کنه سرش دغه برخه موږ سره د ټیبل لپاره آماده شي موږ د ټیبل ته پاس یو عنوان ورکول غواړي div class څه شی ورته ورکو عنوان چې موږ کله راولو ټایټل لپاره دغه الرټ شکل یا alert بیا دلته مونږه سکسس ورکړو h3 اوس دلته مونږ نوم لیکو مثلا ټیچر register teachers سرچ په دې ترتیب به موږ سره راشي ډیټا ریسیو کول مخکې ویلو په دې برخه صرف موږ دغه د لاراویل لپاره د دې فار ایچ نه استفاده کوو یا د پی ایچ پی لپاره موږ دغه طریقې دي کولی کنه د ریټ ساين هغه وخت موږ لیکو چې د لاراویل لپاره موږ دلته د دې سټرکچر کوم کوډ نه استفاده کوو اکو د پی ایچ پی دا امدا کوډ څه شي کوي تاسو دلته دا د ریټ ساين تر نه لري کوي به ودی ته قوسونه ورکوي کو د لاراویل نیو دا فرقونه موږ کړو کنه هغه کې نو دا خبرې بیرته دوباره په نظر کې نیسئ چې تیر کوډ بیرته په یاد راشي صحیح ده اوس موږ دلته کوم ویو چې موږ دلته جوړ کړی دغه د ټیچر دلته فارم دی موږ سره ټیچر لوډ کې موږ فارم جوړ کړی او بل د ټیچر ډیټا ده صحیح ده د کنټرولر ته بیرته راځو د دې دا کوم نوم چې دا چې موږ کوم ریټرن کیږي نو د دې لپاره څه څه ضرورت دی ویب کې راوټ به جوړو کنه راوټ چې نه جوړ کړم دغه پیج ماته څنګه راوپن کیږي نو د دې په خاطر موږ ته زو هر یو پیج جوړیږي راوټینګ ته وي خامخا دلته راځي ویب ښه ویب ته به راشئ په ویب کې دلته لینک وراواخلئ کله چې ډیټا دې کې لوډ کېږي د څه شي په وسیله موږ سره راځي ګیټ په وسیله راځي او کله چې موږ ډیټا استو د پوسټ په وسیله دواړه میتودونه به تاسو په نظر کې دلته نیسئ مثلا دلته راځو ټیچر ډیټا لوډ هغه ټیچر انزرټ ټیچر ډیټا صحیح ده او دا بل چې موږ سره یو پیج نه انزرټ کیږي بل پیج کې به ریسیو کیږي دوه لپاره ما د فارم بیل پیج دی کوم چې ډیټا لیست کیږي هغه بیل پیج دی صحیح جدا جدا پیجونه کې مال تر اوسه نو اوس موږ دلته سی ام ډي په چیرته موږ دا پروجیکټ رن کول غواړو سی ډي اوس کو چیرته موږ د ریل مینیو ته راځو دلته ورته نوم ورکوو دا دومره مینیو د المانځه وړو صحیح مینیو ورته جوړ کړو ورته ټیچر ډیټا ټیچر رجسټریشن نو د دې لپاره موږ کوم ځای ته راځو لومړی ځل تاسو به د دې ماسټر پیج ته راشئ لیاوټ او به د دې ماسټر پیج صحیح ده په دې ماسټر پیج کې چې زمونږ دغه کوم سیکشن 1 دی ګوره دلته موږ سره چې راغلی سیکشن 1 صحیح دغه نمونه چې دي اباوټ از دغه میګا مینیو موږ لومړی بدلو دا زموږ د دې مینیو سټرکچر دی دلته مثلا ټیچر رجسټریشن سب مینیو کې موږ سره سیکشن 1 دلته راغلی په دې سیکشن 1 کې موږ د دې دا کوم یو یو آر ال چې موږ ته جوړو دا تاسو کاپي کړئ تیار یو آر ال موږ سره جوړ شوی صحیح ده د لاراویل لپاره موږ دې کې د ټیچر دا ویب کنفیګ ته راځو صرف د دې دغه نوم چې د ټیچر دا ډیټا چې کومه لوډ کېږي دلته موږ سره په ویب کې
माई कंट्रोलर ختم मास्टर पेज صحیح URL به دا موږ دلته راولو او د دې پر ځای تاسو چې ولیکئ ټیچر اکاونټ که چېرته موږ دا کریټ اکاونټ کړو یوزر اکاونټ ټیچر رجسټریشن امپلای ټول به مکمل ولته مینینګفل نوم ورکړي دلته به تاسو ټول دلته راولئ صحیح ده ښه دا بله برخه موږ سره اباوټ از ده او صحیح ده نورې برخې ټولې موږ سره صحیح دي دا څومره مینیو چې دې کې راغلي دي مثلا 4 دغه نور مینیو ټول ایسته کوو صحیح ټیچر رجسټریشن دې کې موږ سره دغه کوم ویټ چې دې دومره زیات راغلی دا تاسو د پاس دلته یو آپشن دی د دې ویټ چې کوم دلته موږ سره راکړی دا 200 صحیح ده ویټ د دې تاسو کې کم کړئ د ټیکس په مطابق کې دلته مثلا دا موږ 400 جوړ 400 پی ایکس همدلله ما ورځ ستا کوم مشکلو کوم ورځ ستا مشکلو کنه د مینیو هغه مینیو دې ځنه صحیح کیږي مینیو برخه کې 400 پکسل موږ سره وایي چې د ټیکس دغه ځای څومره کړي دا 12 اندازه کې صحیح ده نو دا به تاسو سره مکمل نه شي که چېرته نور هم کموئ تر دې حده پورې راولئ ټیکس مطابق دلته ګورئ هماغه اندازه تاسو دلته دا برخه راولئ ښه اوس که موږ دلته وایو چې ټیچر رجسټریشن ته راځو هغه ډیټا چې دی کې موږ سره په ډیټابیس کې پرته وه مخکې دلته لوډ شوې ده صحیح ده موږ سره اوس دې ته یو بټن دلته جوړو چې دې ځنه بېرته کریټ ته راشي دلته یو بټن جوړو ورته چې اول فارم ته لاړ شي فارم نه بعد دلته راشي صحیح شو لینک به هغې سره ورکړو اوس د دې لینک موږ سره تیار دلته شته دی په ویب کانفیګ کې دا ګوره انزرټ ټیچر ډیټا دا موږ سره شته که نه اوس تاسو په دې خپل ټیچر ډیټا کوم ځای کې بټن تاسو راولئ انپوټ ټاپ یا ایچریف به راولئ صحیح ده ایچریف اوس دې کې چې کوم یو آر ایل تاسو دلته ورکوئ هغه یو آر ایل به تاسو استفاده کوئ اوس د دې نه بعد موږ دلته څه استفاده کوو ورته چې د دې کلاس استفاده کوو btn dash create new teacher صحیح ده موږ سره په ماستر پیج کې دا د ایچریف چې کوم یو برخه دلته تاسو سیم همدغه یو آر ایل ته استفاده کوي ګوره یو آر ایل بیا منځ کې صرف دا فنکشن نیم تاسو ولیکئ فنکشن نیم موږ سره په ویب کانفیګ کې انزرټ ډیټا سره راځي دا رائټ سایډ ته څنګه راولو دلته زمونږ دا کالم ډي چې دا موږ سره اته راغلی صحیح ده دغه کوم ټیکسټ چې دی دلته دا لینک دا تاسو دې ځای نه کټ کړئ د دې لپاره به یو ډیو واخلئ ډیو د کوم یو موږ قطع کړو چې دلته class text right دې سره وشي
مخکې نه باید تاسو مطمئن اوسئ چې دا کوډ زه کاروم دا داسې کار کوي دا تجربې سره کېږي څومره چې ډېر تاسو کار وکړئ که نه بیا خپله پته لګي او کوډ هم خپله ذهن کې کښېني عادت کېږي ورسره اوس که چېرته موږ په دې کلیک کوو نو موږ سره به لینک څنګه شو ګیټ میتھډ از ناٹ هلته پوسټ دی انزرټ ته موږ لاړو که دا خو صحیح نه دی موږ دغه ویب کانفیګ دا هلته غلط کړی صحیح شو انټر لوډ ډیټا ښه دې کې وایي چې دغه ډیټا ټیچر چې دا لوډ کړه صحیح دې ته ورشو دا یو آر ایل مونږ غلط کړو هلته پوسټ سره ډیټا هلته انټر کېږي که نه سوچ ډیټا به دلته راځي مثلا موږ ته لیکو اوس دلته موږ کوم یو راوټ چې هلته جوړ کړی دی undefined variable data کله چې دا انزرټ کېږي دلته موږ سره انزرټ ټیچر ډیټا صحیح ده دې کې وایي کوم ځای کې موږ اشتباه کړې ده ایکو دا څنګه دا بیرته لرې کړل شي نه دلته کوم وریول هم بیا نه و پرېښی لوډ ها دې کې وایي چې تاسو دې کې دغه ډیټا هلته ولېږئ صحیح ده دا ګوره موږ دلته دا استفاده کوو نو په دې لوډ برخه کې هم تاسو بیرته کومه ډیټا چې دلته انټر شوي دا په دې طریقې سره هلته ولېږئ صحیح ده چې دې ځای نه دا موږ سره راشي ګوره یو چې موږ په بټن باندې کلیک کوو بیا به تاسو سره دغه ډیټا راځي که نه صحیح ده اوس دې کې وایي چې کله تاسې دا پیج ریټرن کوئ دلته نو دلته باید تاسو دې فنکشن لارې هم ډیټا دلته ریټرن کړئ دلته سمپل راځي موږ ډیټا نه ریټرن کړی خالي هیڅ شی هم نه و خالي تلله خو چېرته دا فنکشن تاسو هلته کار کوي که دې سره کار وکړي صحیح ده موږ چې کله دلته راشو چې دغه سیو شي بیا موږ ته دا فنکشن دلته راخلاص کړي فنکشن کال کولی شو که نه راځي صحیح ده که کار ټو undefined control load teacher data دې کې وایي چې دې ځای نه هم موږ ډیټا هلته نه شو انتقالولی صحیح ډیټا دلته دا ځان سره وړی نه شي نو سمپل وی ټو دا ډیټا دلته استفاده کوي همدا لوډ ټیچر ډیټا دا بلته راشي لوډ ټیچر ډیټا باید همداسې کار وکړي صحیح شو دا ډیټا به دلته موږ سره یو ځل خو انټر شوي وو د مثلي بیل ته راغلی نو په دې طریقې سره به تاسو خپله ډیټا بار بار بېرته لوډ کړئ هغه صحیح کنسپټ ته اوس راورسېږو که نه څنګه چې تاسو ډیټا انټر کوئ حمیدالله ته ګیچ شوی خو نه یې درس کړی ګوره په دې برخه کې موږ څه وکړو موږ چې کله دلته ریټرن دغه خپل دې ویو ته بیرته راځو دا وایي چې موږ مخکې دا خالي دا ډیټا به ځان سره موږ نه وړله صحیح ده دا داسې بیرته لرې کومه دلته او دا کیوري هم تاسو درکړي موږ دلته خالي ویو ریټرن کړه ویو کې ما ته وایي چې دلته تاسې هلته فار ایچ لوپ لرئ چې تاسو هلته ډیټا ولېږئ چې ایچ کړي هلته مثلا ډیټا شته که نه هلته نو هغې په خاطر موږ ته ایرر راکړو اوس دلته چې ما زه راسن راځم دا فنکشن چې لوډ کوم ځان سره ډیټا وړم ویو ته که چېرته دا انزرټ شي باید له هغې نه موږ ډیټا دلته ځان سره وړو به چې دا هلته لوډ کړي د دې په خاطر باندې موږ دلته د دې ډیټا دوباره هلته بیا لوډ کوو نو تاسو سره به دغه ریزلټ بېرته راشي صحیح ده ګوره کریټ نه وو که چېرته یو بل ریکارډ موږ سره دا تاسو سیو کړئ
نو سی وخت کې ډیټا انټر کیږي بعد هغه نه بل تاسو دا ډیټا راځي څه په دې طریقه